بسم الله الرحمن الرحيم دمردانو شاو خالقو ډیرو غیرتمند پختنو نن تاسو پدې روان جنگ کې یار تاسو لږه خوشې یار دمردان په مورچه باندې د پښتونخوا په مورچه باندې امریت له شکست ورکو او جمهوریت له ګټه ورکړه عزیزانو پاکستان د جوړېدو نه پس چې په دې ملک کم جنگ شروع شو هغه بنیادی طور دا و چې پاکستان کې اوسیدونکو قومونو پښتانه بلوڅ سندیان فرهیکیان او پنجابیان چې په خپلو خاورو باندې اوسیږي د هغو د حیثیت نه انکار شو د هغو د شناخت نه انکار شو عزیزانو په دې ملک کې بغیر د جمهوریت نه د چلېدو بل نظام نشته خو له اولې ورځې نه په دې ملک کې له جمهوریت نه انکار شو په دې ملک کې د قومونو د برابرۍ په بنیاد د وفاق نه انکار شوی دی او په دې ملک کې د عدلیې د ازادۍ د پریس د ازادۍ نه انکار شوی دی تر اوسه عزیزانو چې دا کم کشمکش و دا کمه جګړه وه هم په دې خبره باندې وه نن دا جنگ یو فیصله کن او اخیری مرحله کې داخل شوی دی عزیزانو او دا جنگ مونږ په تاسو باندې دا زیری کوو چې دا جنگ به جمهوري قوتونه ګټي دا جنگ به د دې ملک اوسیدونکي قومونه ګټي عزیزانو یو بله خبره کوم دو درې ورځو نه دا اوازې دي چې د پښتون تاپوس مومن یو مشر او د کامی اسمبلۍ غړی علي وزیر چې په جیل کې دی د هغه ژوند ته خطره ده مونږ د پاکستان حکومت او بلخصوص د سن حکومت چې د پیپلز پارټۍ حکومت دی زمان دوستان دي په هغو باندې دا غږ کوو چې هر چا مجرم کړی د سزا لارې یوازې عدالت دی د دې علاوه که د هر قیدي سره یو ناروا سلوک وشو ذمہوار به پاکستانی ریاستی د پاکستان اسټبلیشمنټ پای عزیزانو د دې سره زه خپلې خبرې ختموم ستاسو نه اجازه غواړم تاسو ټول زنده باد پښتونخوا زنده باد